افغانستان په ټوله کې په نړیوال جام کې ډیر ښه ولوبید. دا د افغانانو لپاره، د افغانستان د کرکټ ټیم لپاره یو تاریخي نړیوال جام و چې افغانستان پکې د نړۍ دریو اتلو لوبډلو ته ماتې ورکړه. موږ انګلینډ چې د 2019 کال قهرمان ټیم و هغه ته ماتې ورکړه. له هغه وروسته موږ وتوانېدو چې بیا پاکستان ته ماتې ورکړو چې دا زموږ د کلونو یو ارمان هم و، او دغه ارمان هم د افغانانو بالاخره پوره شو. افغانستان پاکستان ته ماتې ورکړه په نړیوال جام کې په غټ سټیج باندې. له هغه وروسته بیا د 1996 کال د ورځنیو لوبو اتلې لوبډلې سریلانکا ته ماتې ورکړه. نیدرلینډ څخه هم موږ لوبه وګټله. سریلانکا له ماتې وروسته موږ آسټرېلیا سره چې کومه لوبه وکړه هغه هم بالکل ډېر په زړه پورې او زبردست ګیم و. نږدې موږ ګټلې وه، خو بس قسمت یاري ونه کړه، انشاءالله بیا به شي. نو په ټوله کې ویلی شو چې دغه سفر یو ډېر بریالی او کامیابه سفر و. یوه غټه لاسته راوړنې دا هم وه چې افغانستان له دغو سیالیو وتوانېده چې چمپیون ټرافۍ ته کوالیفای وکړي، او د دې تر څنګ نړۍ ته افغانستان وښود چې په کرکټ کې له چانه کم نه دی، او افغانان په کرکټ کې بهترینه استعدادونه لري، تکړه ځوانان لري. ابراهیم ځدران وښوده چې دی څومره ښه بیټسمین دی، عظمت عمرزی وښوده چې دی څومره بهترین آل راونډر دی. په ټوله کې ګربز، راشد، مجیب ټولو خپل ټیلنټ او استعداد نړۍ ته وښوده، او نړۍ ته به دا یو مثال وي چې افغانان څنګه کرکټ کوي، او د افغانستان د کرکټ راتلونکی څومره روښانه او ځلانده دی. انشاءالله چې افغانستان به په راتلونکي کې لا ځلیږي، او د کرکټ له لارې به نړۍ ته دا ښیي چې افغانان سوله خوښوي، دوستي خوښوي، او د کرکټ له لارې دوی کولی شي چې په ټولنه کې یووالی او اتفاق او اتحاد راولي. نو د افغانستان د لا بریاو په هیله.